بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر کلاس کې چې کوم که تاسو خیال وکړو مونږ اگزامپل وکتلو چې مونږ یو پوینټر ویریبل چې ډیکلریشن وکړو د دغه اصل کې چې کله مونږ انیشلایزیشن کو د دغه انیشلایزیشن او د دغه انیشلایزیشن د دغه انیشلایزیشن به مونږ شی وکړو سټیټیکلی وکړو چې دا کومې مونږ سره ویریبل دی نارمل ویریبل. ګوره دوه قسمه ویریبل دلته مونږ ډیکلیئر کړل. دلته زه تاسو ته ولیکم ټو ټایپ ویریبلز دي. یو مونږ سره څه شی یو مونږ سره نارمل ویریبل دی، یو مونږ سره دی نارمل ویریبل، مطلب دا ان چې دی دا نارمل ویریبل دی. دویم مونږ سره څه شی دویم سپیشل ویریبل دی. اوس د سپیشل ویریبل مونږ سره څه شی دا مونږ سره پی ټی آر دا پوینټر دی. اوس په نارمل ویریبل کې دلته بلاندې په کمنټس کې زه ولیکم تاسو ته په نارمل ویریبل کې مونږ څه سٹور کوو. په نارمل ویریبل کې مونږ سره سٹور کیږي نیومریک ویلیو. دا کې مونږ سره څه وی نیومریک ویلیو سیو کیږي، مطلب 1 2 3 چې کوم قسم ټایپ وي د اندغه ټایپ مطابق ډیټا سیو کیږي. او چې کومې مونږ سره څه وي دلته بلاندې راشم چې کومې مونږ سره سپیشل ویریبل دی. سپیشل ویریبل په دغه کیس کې مونږ سره څه په دغه کیس کې مونږ سره دی پوینټر. دا سپیشل ویریبل څه پوینټر دا استعمالیږي چې شي لپاره ټو سٹور مونږ سره څه ټو سٹور مونږ سره ایډرسز کوم ایډرسز چې د کوم ټایپ ویریبل وي د همغه ټایپ پوینټر به وي او د همغه ټایپ به تاسو سره ایډرس یو کوي. دلته خو مونږ چې وکړو ډاینامیکلی انټر کوي یو نمبر، نو زه غواړم ځکه کې ډاینامیکلی یو نیومریک ویلیو پکې واچوم او پکې په رن ټایم باندې راشي. خو چې په کوم میموري کې په کوم لیبل کې د راشي نو هغه لیبل چې کومه ایډرس دی ما یې ساین کړلو ډاینا څه شي ته یو پوینټر ویریبل ته. زه چې دا اوس پرنټ کوم ما سیم پروګرام دی کنسپټ سیم دی خو صرف ما چې وکړلو دا ویریبل ما ډاینامیکلی انیشلایز کړلو او یغه نه بعد ما چې د ویریبل کومه مونږ سره مطلب په کوم لوکیشن باندې جوړ شوی دی په کوم هیکزاډیسیمل ایډرس باندې چې د کوم لیبل لګېدلی هیکزاډیسیمل ایډرس مونږ یې ساین کړو د پی ټي آر ته او بیا هم چې وکړو دواړه هم پرنټ کړل او ډاینامیک چې کومه ویلیو مونږ انیشلایز کړې هم پکې ولیکله مطلب پرنټ هم کړله ورسره چې دغه ان چې کومې مونږ سره ایډرس دی هغه ایډرس هم پرنټ کړلو. زه به راشم دلته دا به کمپایل کم فار ایگزامپل دا ما کمپایل کړلو ای کمپایل نه بعد به څه کم دا به زه رن کم کمپایل شولو کمپایل نه بعد به زه دا رن کم ما ته چې ویلیو انټر کو فار ایگزامپل ما یو انټیجر ټایپ ویلیو انټر کړه انټر مکړله دلته تاسو کتای شو ویلیو په دغه ان کې چې ما ډاینامیکلی انټر کړه نو ما سره ډاینامیک ویلیو راغله. دغه نه بعد د دغه ان چې کوم ډاینامیکلی مطلب دا چې د ان ما ساين کړو په میموري کې یو سپیسیفیک لوکیشن ته ساين شولو نو د هغه لوکیشن چې کومې مونږ سره څه شی دی هیکزاډیسیمل ایډرس ته هغه هیکزاډیسیمل ایډرس ساين شولو د پی ټي آر ویریبل ته او دلته که تاسو خیال وکړو ما په پرنټ کې څه لیکلی ما پی ټي آر لیکلی او پی ټي آر یو داسې ویریبل دی چې مونږ وایو چې دا په ځان کې څه شی سټور کولی شي ایډرس نو ضروري خبره چې ایډرس یې مونږ سره څه کړلو ایډرس یې مونږ سره پرنټ کړلو. فار ایگزامپل دا ما دغه نه کاپي کړو دلته ما څه کړلو په کنټرول ان باندې دلته ما پیس کړلو زه دلته دا ټایپ څه کوم دا ما چینج کړلو دا ما فلوټ کړو ډاینامیک کوي زه به دا سیو کوم فار ایگزامپل ما ولیکلو پوینټر انډرسکور دلته ما کړلو فلوټ انډرسکور دا ما څه کړو ډاینامیک ما کړلو واپس پر راشم دغه ځنه به دا څه کوم دا به زه کمپایل کوم چې کمپایل ما کړو په دغه کې څه ایرر نشته دی دغه ځنه به رن کوم چې رن ما کړلو نو دلته ما ته یو انټر کوي ویلیو فار ایگزامپل 1 2 3 3 4 پوینټ 3.5 د ویلیو مولا انټر کړه انټر مکړه چې انټر مکړه دلته تاسو کتای چې ډاینامیکلی کومه فلوټینګ ویلیو ما انټر کړي ا ویلیو ورسره چې د کوم ایډرس ته ما ډاینامیک ایډرس ما سره په دغه کې ساين شو. فار ایگزامپل که دلته زه څه وکم زه سیمی کولن او دلته زه ولیکم چې انټیجر پوینټر دا به مولا سټیل په دا باندې څه راکوي ایرر برل راکوي. کمپایل مکړلو کمپایلیشن ټایم کې سی چې دا چې کومه ویلیو دا فلوټ ته او دا فلوټ ویلیو موږ سره په څه کې په انټیجر پوینټر ویریبل کې نشي سیو کېدای یا فار ایگزامپل دلته ما څه وکړلو دا مې دوزنه کټ کړلو دلته ما څه ولیکلو انټیجر مو ولیکلو او دلته ما څه کړلو ما فلوټ کړلو ګورو چې اوس څه کمپیټیبلیټي ایشو موږ سره په دغه کې راسي کنه سټیل کمپیټیبلیټي ایشو څه چې یو انټیجر ټایپ ویلیو موږ په فلوټ ټایپ پوینټر ویریبل کې نشو سیو کولای اټ مین چې دغه دواړو به موږ سره څه وي ټایپ یې سیم وي چې سیم ټایپ وي نو هغه نه بعد به تاسو سره څه کیږي مطلب دا چې د هر ویریبل چې کوم ټایپ وي پوینټر ویریبل به د عمق ټایپ وي نو نه بعد به تاسو سره څه کیږي د دغه ایډرس په کې سیو کیږي. اوس ما سره څه شو ټیک شولو 1 2.234 انټر مکړلو دلته ما سره دا ویریبل چې کوم د انیشلایز شولو او چې په کوم میموري باندې شوی دی سٹور شوی دی د هغه چې کوم ایډرس ته ما سره هیکزاډیسیمل ایډرس راوستو کلیر شولو خا نیکست ایگزامپل ته وکسه فار ایگزامپل زه نیکست ایگزامپل لراغلم دلته ما څه وکړلو ما مختلف قسم څه واخستو ویریبلز واخستل ګوره دلته ما ډیکلریشن وکړو د یو انټیجر ټایپ ویریبل
یو بل ډیکلریشن مو وکړو مطلب په یو پروګرام کې موږ سره ملټیپل ټایپ ویریبل کېدی شي بل مې د فلوټ وکړو بل مې د کریکټر وکړلو خو موږ سره نورملی که کله هم زه وغواړم چې زه دا سیو کړم نو ما ته دلته څه شی دی دلته ما ته ریکوایرډ دی یو پوینټر ویریبل د انټیجر ټایپ والا دلته ما ته څه شی ریکوایرډ دی دلته ما ته ریکوایرډ دی یو پوینټر ویریبل دلته ما ته یو پوینټر ویریبل د فلوټ ټایپ والا دلته ما ته څه شی ریکوایرډ دی دلته ما ته ریکوایرډ دی یو پوینټر ویریبل د کوم ټایپ والا د کریکټر ټایپ والا اوس دا خو مطلب دا چې ملټیپل ډیکلریشن دلته زه سمپلیفیکیشن سمپلیفای طریقې سره څه کړی شم چې دلته زه ولیکم چې اف پی ټي آر یا آی پی ټي آر مطلب انټیجر پی ټي آر دا مې څه کړلو خو پی ټي آر پوینټر ویریبل یې موږ سره څه وي په د سټیریک فارم کې وي دلته زه راغلم دلته مې څه ولیکلو دلته مې ولیکلو اف پی ټي آر مطلب چې مخې ته به ورسره سټیریک وي مطلب فلوټ پوینټر و دلته مې څه وکړلو دلته مې ولیکلو سی نه مخکې سټیریک سی پی ټي آر مطلب کریکټر پوینټر اوس دلته ما یو بل سپیشل پوینټر لیکلی خو درته په نیکسټ پروګرام کې ایکسپلین کوم اوس چې کله هم زه په دغه کې یو ډیټا واچوم یا مطلب دا زه ډیکلریشن وکړم نو دا به ما سره په میموري کې یو لیبل ولګېږي لیبل به ما سره سټور کېدی شي په دغه کې کله هم چې زه دا سټیټمنټ ایگزیکیوټ شي نو ما سره به دا په میموري کې په یو لیبل باندې په میموري کې به په یو سپیسیفیک هیکزاډیسیمل ایډرس باندې به دا لیبل ولګېږي نو هغه سټوریج دپاره ما دا پوینټر جوړ کړلو چې زه هغه ایډرس په ځان کې سټور کړم نو هغه دپاره ما دلته دا ویریبل داسې د کریکټر دپاره دلته ما بیا څه وکړو سټیټیک انیشلایزیشن ما وکړو سټیټیک انیشلایزیشن د څه شي ولا وکړلو د دغه چې کومې ما سره نم ویریبل دی نو نم ویریبل بیا ما دا چې کومې ما سره د سیکنډ چې کومې ما سره فریکشنل ویریبل دی د فریکشنل ویریبل او دغه نه بعد د کریکټر ویریبل اوس زه غواړم زه څه وکړم زه د دغه نم ویریبل چې کوم ایډرس دی دا زه سیو کړم نو دلته به زه څه ولیکم دلته به ولیکم آی پی ټي آر یې ما سره څه دی دا یو پوینټر ویریبل دی چې انټیجر ټایپ ایډرس په ځان کې سټور کولی شي دلته به زه څه وکړم دلته به زه ولیکم اف پی ټي آر یې ما سره یو پوینټر ویریبل دی چې دا فریکشنل ویلیو یا مطلب فلوټینګ ویلیو په ځان کې سټور کولی شي دغه نه بعد ما سره یو کریکټر ویریبل دی چې کوم ځان کې څه سټور کولی شي دلته به زه ولیکم سی پی ټي آر که تاسو خیال وکړو ما یو کریکټر ټایپ پوینټر ویریبل جوړ کړی نو دا به اوس څه کېږي انیشلایزیشن پلس دلته ما دوه قسمه انیشلایزیشن وکړل یو ما پوینټر ویریبل انیشلایزیشن وکړلو او دویم ما څه وکړو د چې کوم موږ سره نارمل ویریبل دی انټیجر دی فلوټ دی کریکټر دی نو اوس یې ګورو چې موږ سره هر ویریبل په یو سپیسیفیک پوزیشن باندې چې کومه ویلیو پکې اچل شوی او په کوم ایډرس باندې اچل شوی ده دلته به زه راشم دا به زه کمپایل کړم کمپایل مې کړلو کمپایلیشن کې ښه دلته ما څه کړی دا چونکې انټیجر والا دا به زه آی کړم لاندې به راشم دا به زه څه کړم دا به زه اف کړم د پرنټ کېدو دپاره او دلته دا به سی کړم دا مې ټول چینج کړل د خپل کوډ مطابق کمپایل مې کړلو کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته چې نشته پکې دغه نه بعد به زه دا رن کړم ګوره دلته وکسو اولنی چې کومې موږ سره انټیجر ټایپ ویریبل دی نم دغه کې ویلیو 20 ده او دا نم یې موږ سره په میموري کې په 0x6FF E24 په دغه لوکیشن باندې جوړ شوی دی دویم چې کومې موږ سره فریکشنل ویریبل دی اف نم په دغه کې دا فریکشنل ویلیو سټور شوی او دا یې موږ سره په میموري کې په یو هیکزاډیسیمل ایډرس باندې سټور شوی دی او ها هیکزاډیسیمل نمبر یې موږ سره 0x6FF E24 دا 20 شولو دریم موږ سره څه دی یو موږ سره یو میموري لوکیشن دی چې موږ انیشلایز کړی د کریکټر ټایپ لوکیشن نه د کریکټر ویریبل نه په میموري کې په کوم ځای باندې جنریټ شوی دی دلته موږ سره زه به دلته وکسم سی پی ټي آر موږ دلته سی پی ټي آر لیکلی دی کریکټر ټایپ ویریبل موږ سره اساین شولو دلته به ورسره زه ډایرکټ داسې وکم ګوره ورته کمپایل مې کړلو کمپایل شولو کمپایلیشن نه بعد مې څه کړلو دا مې رن کړلو چې رن مې کړلو دا چې په کوم کوم ایډرس باندې سیو شوي ایډرس یې ما سره راغلی اوس ګوره دلته یو مسله ده چې کله مې ما سره څه وي ملټیپل ټایپ ډیټا ټایپ وي نو زه به هر یو ټایپ ځان له څه جوړوم پوینټر ویریبل جوړوم دلته دا یو پرابلم شولو ځکه چې په یو پروګرام کې په یو ریل پروګرام کې ممکن دی چې ملټیپل څه وي موږ سره ډیټا ټایپ وي ملټیپل وي هر یو نو دومره ډېر پوینټر ویریبل جوړېدل دا بیا ګران شي یا به ته څه کې پوینټر ری به جوړوي
نو موږ سره یو سپیشل پوینټر دی چې موږ ورته وایډ پوینټر یو په نیکست پروګرامینګ اگزامپل کې موږ وایډ پوینټر ګورو چې وایډ پوینټر موږ څرنګه استعمالولی شو اوس پرې پوه شولو پې